دو و کال وروسته د سارو میلې لګولې شوې په دې اړه ګورو د عرفان الله جان دا رپورت. په قبایلی سیمه باجوړ ایجنسی کې د امن بهارېدو سره سم د ژوند حالې ځلې په توندۍ سره معمول اړخ ته روانې دي او په ناوږې سیمه کې قریبا اووه کاله پس یو ځل بیا د څارویو میلې شروع شوې دي چې په دې سیمې ورس د خوشحالۍ څرګندونه کړې ده او د خیبر نیوز سره په خبرو کې وایي کاله پس دلته کې دا د څارویو میله مونږ جوړه کړله ان شاء الله دلته په علاقه کې ماحول پوره بهتر دی امن قلاریم راغلې ده او په دې حالاتو کې زمونږ د خلکو روزګار حالات ډېر متاثره شوي دي نو د حکومت نه زمونږ د اپیل دی چې د میلې په کامیابۍ کې چې هر څومره کیدای شي زمونږ سره دې مرسته وکړي کم ټیکس دی نو هغه هم د مشرانو ذمهوارو په خلکو نوټس کې مونږ راوستي هغې کې هم دې کمی وکړی شي چې د دې علاقې خلک په روزګاري د دې علاقې خلک آباد او خوشحاله وي د څارو مالونه خو مالونه په دې بنیاد باندې ګران دي چې دلته کې حالات داسې تیر شوي درې کاله چې خلکو خپل څاروي خرڅ کړي دي علاقه ټوله د څارو نه خالي شوې ده نو زمنګ وینا دار چې د هر طرف نه دلته څاروي آزاد را پرې خو دلې کیږي چې د لری لری جدا علاقو نه د مومند او مامند پورې مالونه راځي نو په دې ټولو دوه ایجنسو کې واحد دا یو میله ده چې ان شاء الله ډیره په کامیابۍ سره روانه ده او دراتلونکو زیارت د ورځې نه بعد اختر پورې دا میله زمنګ روزانه مسلسل روانه او دلته چې کوم دی الحمدلله دا میله چې کوم در ډیر وخت پس ولګیدله موږ په دې باندې الحمدلله ډیر خوشاله خو صرف چې کوم دی په دې خبره خپه چې دلته مالونه ډیر ګران دي د دې وجې نه چې د افغانستان بارډر چې کوم دی سیل شي نو موږ ته به ارزانی راشي ځکه چې ټول مالونه دي نه سپګلر کیږي ولته چې کوم دی خرڅیږي نو موږ د حکومت نه دا مطالبه ده چې بارډر دې ټول سیل شي چې هلته چې کوم دی زموږ مالونه نه ځي چې موږ ته دلته بیا خپل مالونه په ارزان ریټ باندې میلاویږي که یو خوا د داسې قسمه میلو شروع کېدو سره د باجوړ ایجنسۍ اولس ته په ارزان نرخونو شیان میلاویدل شروع شوي دي نو بل خوا د داسې قسمه میلو شروع کېدو سره په باجوړ ایجنسۍ کې کاروباري سرګرمۍ هم په تېزۍ سره شروع شوي دي عرفان الله جان خیبر نیوز باجوړ ایجنسۍ